المؤخر ورست کون کا ذات کوم سړی هم کثرت سره د المؤخر ورد کوي رښتونی توبه به الله ته نصیبه کی. دویم خصوصیت یې دا ده چې څوک ریزونا 100 مرتبه په بندۍ سره د دغه اسم مبارک ورد کوي نو الله جل جلاله بخپل قرب ته نصیبه کی. دریم خصوصیت یې دا ده علما فرمایي چې المقدم او المؤخر د دواړه چې په یو ځای باندې وی شي نو کوم مشکل هم چې وتروشي 21 مرتبه دا وی مشکل به ته الله جل جلاله آسان کی. څلورم خصوصیت یې دا ده چې څوک 48 ریزې پورې ریزونه 3000 مرتبه دغه اسم مبارک یې نو چې کوم شی د غوړي دا به الله جل جلاله ویر کی. او پنځم خصوصیت یې دا ده چې څوک ریزونه 41 مرتبه دغه اسم مبارک ورد کوي د نفس په الله جل جلاله مطیع او فرمان بردار جوړ کی.